بچو ستا څه خیال وو چې ته پر سلطانۍ نه پنجه نه بچ شي بوس داسې ماشوم لا نه دی پیدا چې ستا رخکار نه بچ شي بوس ماشاءالله ډیر وخت پس داسې ښه چانس لګېدو ډیرانیا او کنه داسې سور سپین هلک خدای پاک به ګوتو راکو چې کم از کم 15 لکه روپۍ خو به راله په منډه کوي بوس ته رښتیا وې 15 لکه روپۍ ډیرانیا ته خو داسې حیران شوې ته به وایې که په لومړي ځل دې 15 لکه روپۍ واورېدل نه بوس په دې کار کښې خو موږ په یو ورځ کښې د 10 لکو نه زیاتې پیدا کړې دي خو نن سبا دا کاروبار داسې خراب شوی دی چې په 2 پیسو پسې ړاندې شو ډیرانیا هغه تا نه دي اورېدلي وایي چې په سخته پسې راتئ اوس به د حیره سره زموږ دا کار نور هم ښه کېږي ځکه چې دا ګرمي څومره سیوا کېږي نو دومره ور سره زموږ دا کاروبار نور هم ښه کېږي او که نه بوس په ګرمۍ کښې چې د غرمې خلک اوده شي او دا ماشومان یې بار ګرځي نو زموږ به د خیره سره ډېر چانسونه لګي ډیرانیا بس دې دا کړتې پرېږده او زر د دې ماشوم نه دا ګلدي وباسه چې د مخې سره یې خرڅي کړو هسې نه چې دلته راباندې څوک راشي او د هغون ګیم راله خراب کړي بوس زه خو وایمه چې لږه دمه به وکړو ته ګورې نه د دې هلک په راوړلې موږ څونه ستړي شو باسه مړه دې تاسو په شاره وړی دی چې داسې ستړی کړې شابه زر دا کار ختم کړه زناورو داسې کوئ زه به اوس ستاسو خوښ شم ډیرانیا دا شرم لاره کې مې راپیدا شو شابه دا سړی زر ګیر کړه خو ده راباندې څوک خبر کړل نو په غټ غم به م واړئ ستاسو هغه پلار هم ما نه شي ګیرولې بچو ستا څه خیال وو چې ته پر سلطانۍ نه پنجه نه بچ شي بوس داسې ماشوم لا نه دی پیدا چې ستا رخکار نه بچ شي ډیرانیا دا د شیطان بچی دغلته دې ونې ته وتړه او بیا دې خوا دې سور بګله راشه چې د دې نه دا ګلدې رابار کړو ډیرانیا زما په خیال جوړ دا نننۍ ورځ هم ډېره خرابه ده ته وګوره که نه دا سوربګه موشکې رالی و دا وله شبه دې زر بې وشه که چې ایسته وله دا کار ختم کړو ظالمانو ما پرېږدئ زما پلار به تاسو له ډېرې پیسې درکړي بوس د دې هلک دا خبره مې ډېره خوښه شوه مړه څه به ځان لړچو اول به د ده نه ګردي وباسو او بیا به یې هرڅه وو خو ډایرکت به د ده د پلار نه 10 لکه روپۍ واخلو که نه ډیرانیا دې کار کښې ډېره غټه خطره ده هسې نه چې ګیر شو بوس ولې به ګیرېږو د ده پلار څه لیونۍ خو نه دی د خپل زوی ژوند به خطره کې اچوي او موږ به ګیرئ هلکه ستا پلار په سر کښې دومره خوروا شته چې موږ له 10 لکه روپۍ راکړي ولې نه ضرور به یې درکړي تاسو رنګ ورته وکړئ نمبر ووایه 0356420325 هلو السلام علیکم ستا هغه سوراټا زوی زموږ په قبضه کښې دی څه تاسو څوک خبرې کوئ موږ چې هر څوک یي هغه پرېدا خو د نن مازدیګره پورې د 10 لکو روپو غم وکړه هو که څوک دې هم د دې خبرې نه خبر کړل نو د زوی د سر نه دې لاس وینځه هو واله د دې زوی سره دې خبرې وکړه پاپا ما بچ کې وا دې اورېدل که د نن مازدیګره پورې دې د 10 لکو روپو غم ونه کړو نو د دې زوی د سر نه به دې لاس وینځي پته زه درسم کوم خو مړه تاسو پوښې به واورېدم
خدای سره شکر دی چې ته اوس کې رالی. غټیا ته ماته ده ووایه چې دې زناور خو ته وختي لالولې نو دا اوس یې ولې پرېښودې؟ سنې سا، زما پلار به دیلې لس لکه روپۍ راوړي نو بیا ما پرېږدي. غټیا چې تر څو پورې دا سو دې ژوندی نو الله یې کو ستا د پلار نه رانه څوک یو روپۍ موالي. مړه، تا اول ځان خلاص کړه، بیا زما د پلار غم کوه. غټیا، دا خبره دې هم ټیک ده. او ما پیسې راوړې، تاسو کوم ځای کې؟ ته دغلته ودرېږه، زه درځمه چې زه څنګه پیسې چیک کړم نو ستا راځوی به پرېږدم. ایرانیا، دلته دوی ته ګوره. زه راځم. بس ته له دوی نه بېغمه شه، زه به دوی ته ګورم. چې تر څو پورې مې د ډېرې پلان نه پیسې نه اخېستې نو تر هغې پورې زه تاسو نه شم هیله کولی. الکا، زه تاته دې خو نه یادوم، ځان درته یادوم. ته ما صرف د یوې وېن دپاره هیله کړه چې وکوکم نو بیا به مې وتړي. زمړه ای، څه به یاد ساتي؟ پرېږده چې دا هیرې ارمان خو درې پوره کړم که نه. ماشومان مې لال کړي، اوس به م پته ولګي.